بسم الله الرحمن الرحیم. تیر درس کې موږ اشتراکي اړیکه ویله او موږ ویل چې اشتراکي اړیکه د دوو اتومونو ترمنځ د متقابل د الکترون شراکت له مخې چې دی دا منځته راځي. نو دا کې موږ کاربن مثالونه تقریبا څه ناڅه ویلو، هغه کې موږ میتان او د ایتان مثال تقریبا ویلو. یو خبره موږ دا هم وکړه چې کاربن تتراویلانس دی، یعنی کاربن کولی شي چې څلور اړیکې جوړې کړي. کاربن څلور اشتراکي اړیکې جوړوي. صحیح ده؟ او موږ دا ویل چې هایدروجن یوه اړیکه چې ده دا اشتراکي جوړوي. اکسیجن دوه او ځینې وختونو کې درې دا اړیکې چې کولی شي دا موږ سره جوړوي. او دا موږ ویلې چې کاربن مرکبات ځینې وخت کې بالکل نه خطي نیغ زنځیري، ځینې وخت کې خاښ ولري او ځینې وخت کې موږ سره حلقوي یا کړیز غوندې ساختمان هم کولی شي چې جوړ کړي، چې دې ته موږ ویلو چې دې ته موږ کیټینیشن یو. اوس راځو خپل اشتراکي اړیکې ته. نو اوس کاربن چې دی یوه اړیکه چې ده د هغه یوه ګونې اشتراکي اړیکه ده. صحیح ده؟ یو ډول چې د هغې کې اړیکې دي هغه یوه ګونې اشتراکي اړیکې دي. یو ګونې اشتراکي کې د دو اتومونو ترمنځ د یوې جوړه الکترونو په شریکولو سره منځته راځي. یعنی کله چې دوه اتومونه یو الکترونو جوړه شریکه کړي، دوه مجموعاً، یا مثال ګوره ښه مثال که موږ واخلو، ګورئ هایدروجن که موږ واخلو، صحیح ده؟ هایدروجن اخري مدار کې یو دی او بل هایدروجن دی د هغه اخري مدار کې څه دی؟ یو دی. نو دوی که دا دواړه رایوځای شي نو دوی ترمنځ، یعنی د دوو اتومونو ترمنځ څو الکترونو جوړې دي؟ یو الکترونو جوړه ده. یعنی دوه اتومونه که چېرته یو الکترونو جوړه شریکه کړي یا د دوو اتومونو ترمنځ یو الکترون جوړه په منځ کې پرته وي، نو نتیجه کې چې کومه اړیکه منځته راځي هغه به څه شي ما سره؟ هغه به یوه ګونې یوه ګونې به. یا موږ داسې هم کله ناکله تعریفوو، هر یو اتوم یو الکترون د بل اتوم سره شریکوي. یو الکترون هر یو اتوم د بل اتوم سره یو الکترون شریکوي او نتیجه کې چې کومه اړیکه بیا منځته راځي داسې اړیکې ته بیا موږ څه یو؟ یوه ګونې اړیکه موږ په یو کرښه باندې ښیو. لکه هایدروجن او هایدروجن ترمنځ یو الکترون جوړه ده، نو دا به زه په یو کرښه باندې ښیم، په یو کرښه باندې. دې ته موږ هایپن ټکی استعمالوو. صحیح ده؟ یوې کرښې باندې ښودل کېږي یا هایپن ټکی. دې دپاره موږ چې استعمالوو دا موږ استعمالوو. صحیح ده؟ مثال به موږ ورکو دلته د اوس چونکې کاربن موږ ته شریک و، زه به مثال ورکړم د کاربن ما سره اخري مدار کې څلور الکترونه دي او که دې سره څلور هایدروجنونه زه وصل کړم، څلور هایدروجنونه. صحیح ده؟ نو دا ما کاربن ویسته ځان سره او د سره هغه څلور الکترونه دي. صحیح ده؟ او دا د هغه هایدروجنز دي چې ورسره ونښلي. صحیح ده؟ نو ځکه اوس واخلم دا لیویس فارمول شو. صحیح شو؟ نو بیا زه لیکم کاربن او د دې کاربن او د دې هایدروجن ترمنځ دغه یو ډاټ ټکی چې دی که نه، ټکی ما د کاربن دپاره ښودلی، دا بل کراس چې دی ضرب علامه دا ما د هایدروجن دپاره ښودلی، دا زه په یو کرښه باندې ښیم. نو کاربن کې څلور یوه ګونې اړیکې دي، یعنی اړیکې پکې ټولې څلور دي خو دي څه شی؟ یوه ګونې. دا یوه ګونې اړیکې دي او موږ ویل چې د یو الکترون په شریکولو په نتیجه کې دا موږ سره څه راځي؟ دا منځته راځي. هر یو اتوم به د بل اتوم سره یو الکترون شریکوي. دې کاربن دې هایدروجن سره په منځ کې دوی په منځ کې څو الکترون دي؟ یو الکترون شریک کړی. دلته هم یو دی، دلته هم یو دی، دلته هم یو دی. دا د مثال موږ مخکې هم ویلی اوس هم بیا یو. بل مثال موږ یو د ایتان کې دوه کاربن دي
او څو هایدروجنز دي؟ تقریبا 6 هایدروجنز دي. دا یو ځای کېږي چې جوړوي C2H5 جوړوي. C2H5. اوس په زه وکړم چې مثلا ګوره هر یو کاربن سره به څو الکتران زه ونیسم؟ هر یو کاربن سره به زه ونیسم څلور الکتران. صحیح ده. او هایدروجن سره به زه شپږ. هر یو هایدروجن سره یو الکتران دی، هغه سره ما یو کراس ونیو. صحیح ده. اوس په راشو ساختمان دی. دا موږ سره کاربن دی. صحیح ده. دغه کاربن او څو کاربنز دي؟ 2 کاربن دی. لکه یو بل کاربن هم دلته زه وباسم. صحیح ده. 2 کاربن مې ویستل. او هر یو کاربن کې الکتران چې دی دا موږ سره یو الکتران دا دی او دا د بل کاربن الکتران دی. دا د دې کاربن شو. د هر یو کاربن ته ما 4 الکتران ویستل. صحیح ده. او د بل کاربن سره به زه 4 وباسم. صحیح ده. هایدروجن سره څه چل دی؟ هایدروجن کې چې دی، هایدروجن کې دا د هایدروجن به زه وباسم عرضې کې. دلته هم هایدروجن، دلته هم هایدروجن. ما ویل چې د کاربن ټیټراویلانس دی، ټیټراویلنټ دی. صحیح ده. کاربن څه دی هلکانو؟ ټیټراویلنټ دی. ټیټراویلنټ نه مطلب زما دا دی چې کاربن صاحب چې دی هغه 4 الکتران جوړوي. سوري 4 اړیکې جوړوي. زه ګورئ نو د هر یو کاربن تا سره د هر یو کاربن که موږ واخلو ما سره 8 الکتران پوره شو. ګوره او د دې کاربن که زه واخلم د ده مته پوره شو. بیا وشمارئ د دې هایدروجن هم څو پوره شو؟ 2. نو زه به بیا داسې ولیکم چې کاربن کاربن. صحیح ده. او دای هایدروجن. صحیح ده. دا د ایتان مالیکول دی. ښه ایتان. زړه به خفه کوئ نه محصلینو. ښه بار چې دا درځونه تاسو واورئ دا نمونه هم ستاسو ذهن کې کښېني، دغه شکلونه هم ستاسو ذهن کې کښېني. خو شرط برای تاسو به دا بار ګورئ، خپلو ملګرو سره به بحث کوئ په دې درسونو کې. مثلا میتان فارمول څه شی دی؟ ایتان. ساختماني فارمول څه ته وایي؟ لویس فارمول څنګه ایله؟ یو ګونې اړیکه څه ته وایي؟ 2 ګونې څه ته وایي؟ 3 ګونې څه ته وایي؟ زنځیر سازي پکې لاته شي، ایسومیریزم پکې لاته شي، اشتراکي اړیکه څنګه وي، کاربن څنګه کولی شي چې اړیکې جوړې کړي. دا ټول یو بل سره چې بار بار بحث کوئ، بار بار بحث کوئ، دا هم په ذهن کې څه کېږي؟ دا به ستاسو ذهن کې کېږي. نو دا زمونږ یوه ګونې اړیکه د کاربن وه چې کاربن که چېرته د 2 کاربنونو ترمنځ ما سره د 2 کاربنونو ترمنځ یوه اړیکه 2 کاربنونو ترمنځ یو الکتران جوړوي. صحیح ده. د 2 کاربنونو ترمنځ شی موږ سره یو الکتران جوړوي. د 2 کاربنونو ترمنځ یو الکتران جوړوي. دې په نتیجه کې چې کوم اړیکه منځته راشي دې ته به موږ چې یوه ګونه اشتراکي اړیکه. بل مثال به هم زه درکړم، ښه کتاب کې خو نشته دی. دا دی موږ سره 3 کاربنونه چې د 8 هایدروجنو سره یو ځای کړي. یا الله خیر وکړي. 3 کاربنونه چې 8 هایدروجنونو سره ځای کړي نو ما سره به راشي C3 او H8. دا اوس کاربن اول به موږ چې واخلو. صحیح ده. اول به زه واخلم کاربن. دا ستا کاربن شو، دا زموږ یو بل کاربن شو، او دا زموږ یو بل کاربن شو. دا زموږ کاربن شو. هر یو کاربن له به زه 4 الکتران چې کمه هلکانو دا پوره کمه. د ده به هم زه څه پوره کمه؟ 4 الکترانو پوره کمه. د بل له به هم پسې پوره کړو. د ده به هم 4 الکتران چې کړو پوره کړو. صحیح ده.
پاتې څوک شو؟ پاتې شو موږ سره هایدروجن صاحب. صحیح ده؟ همدلته به یې ولیکو. صحیح ده؟ نو دلته به زه واچوم هایدروجن، دلته به واچوم هایدروجن، یو هایدروجن به واچوم. هغه لپاره الکترون ما په کراس باندې وښیو، الکترون مې په څه شي ورته وښودو؟ په کراس. خبره خلاص شو هلکانو؟ صحیح ده؟ نو دا که زه داسې وښیم، صحیح ده، داسې بل دغه، نو ما سره دا کاربن و، د دې په منځ کې یو کرښه به زه کش کړم. کاربن کاربن ته اړیکه څه ده؟ کاربن کاربن ترمنځ یو الکترون جوړه ده، او د بل کاربن کاربن ترمنځ څه ده؟ ما سره الکترون جوړه ده. دلته اړیکه څه شوه؟ او دلته به زه واچوم هایدروجن. صحیح ده؟ نو دا ما سره د ټولو کاربنونو ترمنځ کومه اړیکه شتون لري؟ یوه ګوني. یعنې هر یو کاربن کاربن ترمنځ یو الکترون جوړه په منځ کې شتون لري. نو اړیکې به څه ما سره؟ یوه ګوني. او دې ته موږ یو پروپان دا بیا وروسته بیا هم دا راځي انشاءالله. خفه کېږئ مه. نو تاسو صرف دومره یاد ولرئ چې یو ګونه اشتراکي اړیکه څه شي؟ که چېرته د دوو اتومونو ترمنځ د یوې جوړه الکترونو په شریکولو په نتیجه کې منځته راغلي، هغه اړیکه چې د دوو اتومونو ترمنځ د یوې الکترونو جوړو په شریکولو په نتیجه کې منځته راغلي، داسې قسم اړیکې ته به موږ یوه ګونې اړیکه یو، یا داسې قسم هغه د یو ګونې اړیکه، اشتراکي اړیکه، د اړیکې هغه ډول دی، د اشتراکي اړیکې هغه ډول دی چې په هغې کې هر یو اتوم یو الکترون د بل اتوم سره څه کوي؟ شریکوي. یو الکترون منځته راوباسي، بل هم یو الکترون منځته راوباسي. دې په نتیجه کې چې کومه اړیکه منځته راځي هغې ته به موږ څه یو؟ یوه ګونې اشتراکي اړیکه یو.